ملاله یوسفزۍ وایي نکاح ته ضرورت نشته، بغیر نکاح نه هلک جنۍ وخت تېرولی شي. د دې خبرې شرعي وضاحت وکوي. د دې په باره کې خو موږ وکتل چې بېشمار علمای کرام او سکالرانو په دې باندې خبره کړې ده چې ملاله یوسفزۍ چې هغه په یورپ کې نن سبا ناسته ده او هغې ته نوبل پرایز میلاو شوی دی او په دې وجه ورته میلاو شوی دی چې دی د ومن ایجوکیشن دپاره کار کړی دی، ومن ایجوکیشن دپاره، فیمیل ایجوکیشن دپاره کار کړی دی. او کله چې په ملاکنډ ډیویژن کې کم طالبانیزیشن او یا په ملاکنډ ډیویژن کې چې کله اپریشن نو په وخت کې عین د جنگ په دوران کې په هغې باندې چا حمله وکړله او د هغې نه وروستو هغه لاړه یورپ ته او هغې ته یو غیر معمولي حیثیت او اهمیت ورکړلی شو او هغې بیا څه ډایري لیکلې وه او هغه ډایري ډېره زیاته مشهوره شوله چې د 12 کالو په عمر کې هغې په انګلیش کې انټرویو ورکړې ده او د 12 کاله په عمر کې هغې ډایري ولیکله. ټول خلک ورته حیران او ټول د یورپ کنټریز هغه انوایټ کړل او هغې ویزټس وکړل، حتی چې د کینیډا پارلیمنټ هغه سپیچ هم کوي. دې نه معلومیږي چې دیر از سمثینګ رانګ ان د باټم والا مسله ده چې دال میں کچھ کالا کالا ضرور ہے چې څنګه داسې یو ماشومه 12 کال عمر کې هغه داسې ډایري لیکي او بیا دومره غیر معمولي اهمیت میلاو شو، بیا ورته نوبل پرایز میلاو شو. دا نوبل پرایز ورته په دې بنیاد باندې میلاو شو چې دا د امن دپاره کار کوي او د فیمیل او د ومن ایجوکیشن دپاره کار کوي. خو په دغې آړ کې یعنې د هغې چې کوم 12 کاله مومنټ دی او 12 کاله د هغې تحریک او سټرګل دی د هغې ریزلټ دا راووتو چې د ومن ایجوکیشن دپاره کار کوو نو یو قسم دا د زنانو یو قسم سفیره وه، دا د زنانو یو قسم وکالت یې کوو چې زنانه به تعلیم حاصلوي نو څنګه به حاصلوي نو په اخر کې هغې ګزار وکړو او ګزار دا دی چې که څوک نکاح نه کول غواړي نو خیر دی نه دی کوي او صرف هغوی دی یو عام طور باندې پارټنرشپ دی هلکان جنکۍ کوي. دا انتهایی د شریعت خلاف خبره کړې ده او دی په دې بنیاد باندې کړې ده. ما هغه سټیټمنټ کتلی و چې وایي چې زما په پلار پسې ډېر رشتې راځي زما دپاره، خلک زما رشته غواړي. نو ما پلار ته ویل چې زړو رشته نه کومه او دا له کومه پابندي ده چې زه به د سړي د لاس لاندې راځم، زه ازاده خیمه او دې نه ښه دا چې موږ چېرته د چا سره پارټنرشپ وکړو. دا شریعت خلاف خبره ده. د نکاح نه بغیر د ښځې او د خاوند یو ځای نه، د ښځې او د سړي، د عام سړي، اجنبي سړي، اجنبي ښځې خبرې کول حرام دي، د هغوی لاس میلاوهل حرام دي، د هغوی د یو بل سره ملاقات کول حرام دي، د یو بل سره سفر کول حرام دي، د یو بل سره خلوت کول حرام دي. نو پارټنرشپ څه ته وایي؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام خو وایي حضرت علی ته وایي چې یا علی لا تتبع النظرة النظرة فإن لك الأولى ليست لك الآخرة. علي ګوره یو نظر چې دی وکړو نو بل نظر باندې به چاته نه ګوري نو پارټنرشپ به څنګه سړی ساتي. او نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې وره یا خبردار یو سړی اجنبي سړی به د اجنبي ښځې سره خلوت نه کوي، ځان له ځای کې به نه کیني الا ومعها ذو رحم محرم، حتی چې د هغې سره محرم ناست د هغې نه هغې نشي کولی. رسول الله صلی الله وسلم خو په چې کله دا مسله کوله چې خلوت به یو سړی د ښځې سره نه کوي، یو سړي تپوس وکړو ارأیت الحم یا رسول الله صلی الله علیه وسلم، د الله رسوله لیور باره کې څه وی؟ نو نبي علیه الصلاة وسلام ورته ویل چې الحم الموت، لیور خو مرګ دی، د لیور سره سړی خلوت نشي کولی، د اوښې سره خلوت نشي کولی، تره زوی سره نشي کولی، ماما زوی سره نشي کولی. چې ځای کې یو عام کس دی او د هغې سره سړی پارټنرشپ کوي، د دې مطلب دا دی چې زنانو ته کوم سبق ملالې ورکوو د هغې مطلب دا چې تعلیم ایجوکیشن د دې دپاره وکوي چې سبا نکاحونه پرېږدي. دا اصل کې هغه کوم چې د سیول سوسایټي چې کومې ښځې راوتلې وې او په 8 مارچ باندې کوم اواز یې اوچت کړی و چې میرا جسم میری مرضي، نو په هغې کې هم دقه خبره کېدله چې تاسو د نکاح مخالفت وکړئ او نکاح ختمه کوي او د څو پورې چې نکاح وي نو بیا ګورئ ښځې ترقي نشي کولی. دا هغه یو لینک دی. په دې وجه باندې موږ وایو چې دا د یورپ د انساني حقوق او د هیومن رایټس په نوم باندې د یورپ دا یو ډېره خطرناکه اراده ده او د خطرناکه دعوه ده او ډېر یعنې یو لالیپپ دی چې موږ له په خوله کې راکوي، په ګوړه کې موږ له زار راکوي او زموږ عام مسلمانان په دې نه پوهېږي. لہذا دا لیبرالزم، دا سیکولرزم، دا لادینیت، دا غیر دینیت دا اصل کې خورول غواړي او د ملاله یوسفزۍ دا خبره مکمل طور باندې دا غلطه ده.